دغه و مهمې خبرې باید له واده مخکې په نظر کې ونیسئ. سلام، ستړي مشئ، زموږ شبنم ګل چینل ته په خیر راغلی ملګرو. که غواړئ پوه شئ ویډیو تر اخره وګورئ. لومړی، که چیرې تاسو د مقابل کس سره واقعا هم مینه لرئ او په دې باور لرئ چې د هغه کس په شتون کې به د خوښۍ احساس وکړئ، نو بیا ورسره واده وکړئ. خو که چیرې مقابل کس سره یوازې دا ضرورت لپاره واده کول غواړئ، یا مقابل کس ستاسو لپاره یوازې یو ضرورت دی، نو په دې دلیل ورسره بیا واده مه کوئ. دویم، که چیرې تاسو باندې د کورنۍ، ملګرو او یا د ټولنې فشار وي چې باید واده وکړئ، نو په دې دلیل سره هیڅکله واده مه کوئ، ځکه د دې زیات امکان شته چې په یوې ناسمې اړیکې ښکیل شئ. واده هغه وخت وکړئ کله چې له مقابل کس سره واقعا هم مینه ولرئ، تر څو یو خوښ ژوند ولرئ. دریم، که چیرې تاسو مقابل کس سره په دې خاطر واده کوئ چې هغه بهترین کس دی چې باید شریک ژوند ورسره تیر کړئ، نو دا ستاسو لویه تېروتنه ده، ځکه تاسو باید دا حقیقت ومنئ چې په دې نړۍ کې هیڅوک بهترین او پوره نه دی. هر څوک نیمګړتیاوې لري او هر څوک تېروتنې کوي. څلورم، که چیرې تاسو له بل کس سره مینه لرئ او د ځینو مشکلاتو له امله مو اړیکه سره پرې شوې وي، نو تر هغې پورې واده مه کوئ تر څو چې مخکینی کس له ذهنه ونه باسئ. پنځم، یو چا سره په دې دلیل واده مه کوئ چې کورنۍ یا ملګری مو د هغه کس په اړه ښه نظرونه ورکوي یا وایي چې دا کس فوق العاده دی، بلکې واده له هغه چا سره وکړئ چې ستا د خوښې وړ وي او شتون یې ستا د خوښۍ سبب کیدای شي. شپږم، تاسو باید واده له هغه کس سره وکړئ چې د ژوند تر پایه ورسره اوسېدل غواړئ. که څه هم فزیکي بڑه، څیره او ښکلا مهم څه دي، خو دا هم باوري کړئ چې ته او مقابل کس څومره شریک ارزښتونه لرئ. نظریات مو د ټولنې او ژوند په اړه سره څومره نږدې دي. که تاسو داسې چا سره واده پریکړه وکړئ چې هیڅ شریک ارزښتونه او باورونه ونه لري او یوازې مو د یو بل څیرې خوښې وي، نو ممکن په راتلونکي کې ستاسو اړیکه زیانمنه شي او د طلاق سبب شي. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو خو د دې وکړئ ویډیو نه مو څه مطلب اخیستی وي. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ شبنم ګل چینل سره اوسئ. تر بلې ویډیو، ښې چارې.